بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خدای دې کلی تر دې د ماروغ جوړ خوشاله د خبرونه سره وسی قدر من لیدونکو همدا شیبه د نیلر خونې خبرونه د شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري او زموږ د خبرونه نننې موضوع ده د ذلحجې د میاشتې فضیلت خوشبختانه د همدې موضوع د تشریح لپاره سره په استودیو کې تل پر سیر نن بیا هم محترم الحاج مولانا سمیع الله ریحان صاحب سره د کوردی ودان وی چلزان سره لرو قدر من لیدونکو تاسو همدا شی بکول شي د خبرونه سره اړیکونه سي او د خپل پوښتنو ځوابونه له قدر من ریحان صاحب څخه تر لاسه کړئ ریحان صاحب خبرار بس تم ستاسو ډیر مننه قدر من سیرت صاحب خوشاله او سوکاله اوسه من ریحان صاحب دا چې سبا چهار شنبه د ذلحجې د میاشتې لومړۍ ورځ ده راځو دې ته چې د دې میاشتې عموما او د لس ورځې خصوصا څومره فضیلت الله ورکړي الحمدلله رب العالمین خالق السماوات والارضین والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين الطيبين الطاهرين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر صدق الله مولانا العظيم سيرت محترم تاسو ته تخنيکي همکارانو ته په هواد کې د هواد نه بهر ټولو درنو لیدونکو ته خصوصا خپل مینوالو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعليكم السلام او د دې نه بعد دعا کوم چې الله العالمین جل جلاله دې د ذلحجې میاشت چې د 1443 هجری قمری کال وروستنی میاشت ده او بیګات ان شاء الله شاید ښکار شي سبا لومړی تاریخ ده چونکې بختوره میاشت ده بهترینه میاشت ده الله العالمین جل جلاله دې د افغانستان لپاره د صلح د امن او د کامیابی ذریعہ وګرځي امين الہ العالمین جل جلاله د هر میاشتې د فاره د فضیلت پرابطه باندې آیاتونه را لګلې دي قران کریم د هغه په فضیلت باندې دلالت کوي بل هر اسلامي میاشت د خپل غیګه کې ځان سره تاریخي واقعیات لري بهترین واقعیات لري بازی میاشتې د مغې د وجنه په خلکو کې ډېری مشهورې وي بله په جندل کې ګمدا چون کې د اسلامي کال اخیری میاشتې د دې پسې بل نوې کال شروع کیږي بله نو دا میاشتې را د فضیلت ډېره د قدر ډېره د مرحمت او د الٰه العالمین جل جلاله د بخشش میاشته هغه خلک چې د دې میاشتې قدر پیژني او هغه خلک چې د دې میاشتې قدر وکړي په دې میاشت کې عبادت وکي الله العالمین جل جلاله په کیات کې نو دغه خلک بختور خلک دي بهترین خلک دي او الله العالمین جل جلاله ته نږدې خلک دي بله مخکې د دې نه چې زرا شمو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام احادیث د ذلحجه مبارک په فضیلت باندې بیان کما د قران کریم آیات بلکې یو څو آیاتونه مې ولوستل چې الله العالمین جل جلاله په درشمه پاره کې بله په سورته فجر کې والفجر وليال عشر دا فجرنا قسم خوري په فجر باندې په سحر باندې مفسرین حضرات کې چې دینه د عرفه سحر مراد ده بله او بعضی مفسرین لیکي چې دینه د اختر سحر مراد هغه مفسرین چې د عرفه سحر ته ناخلي بله نو هغه جمهور مفسرین دي د زیاتو مفسرین او نظر داده چې د دینه د عرفه ورځ مراد ده عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ او عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ دا غي دوړ قول هم د دې چې د دینه یوم عرفه مراد والفجر قسم دی وی په سحر د عرفه باندې عرفه هغه میاشت چې هغه ورځ ده د ذلحجې د میاشتې هغه ورځ ده او هغه تاریخي ورځ ده چې په دې ورځ باندې لکونه ملیونونه مسلمانان د عرفات غونډۍ ته د حج هغه بهترینو مراسم وادا کول د پاره سي د حج دی یو فرض حکم د ادا کول په خاطر باندې د عرفه د ورځي اهتمام کوي ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هم فرمایلی دي چې الحج عرفه الحج عرفه یعنی د عرفه په ورځ باندې حج دی او د حج درې فرایز دی یو احرام دی بل وقوف په عرفات دی او دریم طواف زیارت ده هر کله چې مهم فرض چې د دوړو فرضونو ترمنځ راغلی ده مخکې ته احرام ده وروسته ته طواف ده په منځ کې عرفه راغلی ده عرفات باندې وقوف راغلی نو وخت دا ډیر بهترین ده نو دغه شپه ورځي
چې کوم سبا ته شروع کیږي دا ډېر د قدر او د عزت دی. او تنها د عرفه په سحر باندې قسم نخري وليال عشر وليال عشر په دې لسو شپو باندې اول د ذلحجې نه ونیسه د بېګا ته شپې نه ونیسه تر د لسمې شپې پورې په دې ټولو باندې الله العالمین جل جلاله قسم خوري او مهرباني کوي. دلته د قسم د خوړلو یا د تاکید تینه مراد دی یا انتهایی ډیر عظمت تینه مراد دی ډیر عظمت تینه مراد دی ډیر لوړوالی تینه مراد دی. نو د دې وجه نه دا هغه د فضیلت شپې ورځې دي چې الله العالمین جل جلاله په خاص ډول سره ذکر کړي. ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا ذلحجې د میاشتې لومړنۍ لس ورځې دا ډېرې پر نور او پر برکت ورځې دي، پر رحمت ورځې دي، پر نور ورځې دي. هر هغه څوک چې غواړي چې ګناهونه معاف شي د ورځو کې د خواري وکړي، هر هغه څوک چې غواړي آینده یې ښه شي د ورځو کې د خواري وکړي، هر هغه څوک چې غواړي توبه یې قبوله شي د ورځو کې د خواري وکړي، هر هغه څوک چې دعا یې قبوله شي. نو دا هغه شپې ورځې دي چې الله العالمین جل جلاله په دې کې دعاګانې قبلوي. نو ډېر غافل کس به وي چې هغه د دې فضیلت نه محروموي او یا ځان ته پخپل محروموي او په دې کې کوشش نه کوي او خواري نه کوي. مانه رحم سره اوس راځو دي ته دغه په لکه د ذلحجې ټوله میاشت د عبادت او فضیلت پکې یو ډول دی کنه د لس ورځو ډیر دی او د نورو کم. مفسرین حضرات دا هم فرمایي چې د ذلحجې میاش ډیره بختوره میاش ده، ډیره بهترینه میاش ده، خو چون کې لومړنۍ لس ورځې خاص شوې دي د عبادت لپاره. بله ټوله میاش کې عبادت اگر چې بغیر اجر نه بغیر د ثواب نه خالی نه دي، خو دغه نه ثواب نه لري لکه څنګه چې په دې لومړۍ عشره کې لري. او د هغه وجه هم دا ده چې په دې کې یو متربیه راځي، بله چاتم د ذل حجې ده، یوم العرفه راځي چې نه هم د ذل حجې ده، یوم النهر راځي چې لسم د ذل حجې ده، به ورپسې یو لسم دو لسم تیر لسم راځي. بله هغه بهترین فرض حکم د الله العالمین چې هغه حج ده او پنځو ورځو کې هغه تکمیلېږي یا په څلور ورځو کې تکمیلېږي، هغه د ذل حجې د مبارکې میاشتې د لومړی عشره کې شروع کیږي او دویم عشره په وایلو کې ختمیږي. نو د دې وجنه لومړی عشره ډیره په فضیلت او پر برکات. من نه رحم صاحب اړیکه لرو، اړیکه خپل. السلام علیکم ورحمت الله. محمد الله زموږه غوري او استاد هغه او سلام علیکم. السلام علیکم له تاسو سره. وعلیکم السلام. مهرباني پوښتنه وکړئ. مالحالي استاد غرازی محمد الله پوښتنه وکړه. پښتانه دا د مو شاسو کوزا په یاره یم مسافر یم او پرورې مې مخترې باندې کې زره باندې کې سم د خبرونه له وخت سره مې ځان چې موږ فلر مې هم مریدې از ما په واسه لیکي چې زه خیر اپ شو کومه دې ته دغه شمیره مله شي چې زه سلام دا وکړم. سم د خبرونه ګور ریحان صبر سره دې په دې اړه معلومات درکې قدر مون لیدون خو لند د ملرو چیرته مزه ل خبرونه سره پات شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي اړیکه لرو شاه محمود را سره د ټلیفون په کرخه. السلام علیکم ورحمت الله. مهرباني شاه محمود پښتنه وکړه. شاه محمود ستاری کلمو سره پریشو ریحان صاحب راځو دیته دا چې سبا د ذلحجې د میاشتې یعنی سبا د چهارشمې ورځ لومړۍ ورځ ده، مسلمانان په کومو اعمالو باید استقبال کړي د میاشتې؟ لکه مخکې چې هم دیته اشاره وکړه چې هغه ورځ چې پر برکت ورځ دی او هغه ورځ چې دعا پکې قبلېږي هغه ورځ دی چې عبادت پکې په نسبت د نورو ورځو باندې ډیر ثواب لري هغه دا ورځ دی. نو کولای شي چې ټول امت مسلمه بله خصوصا د اتفاق او د اتحاد د پاره د خپل ورورګلوي د پاره او د ټول مسلمانانو د کامیابی د پاره او په انفرادي ډول باندې او په اجتماعي ډول باندې خپل ارمانونو ته رسیدلو په خاطر باندې په دې کې ډېر عبادت او کې تسبیحات تحلیلات ختمونه تلاوتونه ذکر اذکار صدقات روژې منځونه دا باید په اهتمام سره وکړي. بختور به هغه څوک چې روژې پکې ونیسي چې الہ العالمین جل جلاله ته پکې نږدې شي او هر هغه څوک چې د ذلحجې د میاشتې په لومړۍ ورځو کې دغه روژې ونیسي خصوصا د عرفه د ورځې روژه ونیسي
نو الله پاک د تیر او در روان کال د دواړو کلو ګناهونه معاف کوي او د دغه انسان د دعا قبلېدل حتمی دي. نو کولای شي زموږ ګران مینوال او ټول مسلمانان چې په ډېر دقت سره او په ډېر خواري سره پکې عبادت وکړي. مننه رحم صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمت الله. دا اړیکه پرې شوي. رحم صاحب، تاسو روژې ته اشاره وکړه، کېدای شي ډېرې خویندې خویندو سره دا پوښتنه یې وروختل، دا پوښتنه هم کوي دا چې په بعضې خویندې رمضان مبارک تیر شوی دی او فرضي روژې دوی خوړلې دي د عذر له مخې نه، دلته تاسو د دغې لسو ورځو فضیلت بیان کړه. بله، دوی به زړه کېږي چې باید نفلي روژې ونیسي، نو که څوک د فرضي روژو نه قرضاري څه باید وکړي؟ ګورئ، لومړی خو هر هغه خویندې چې په هغوی باندې قرضي روژې پاتې وي، ښه خبره دا ده چې هر کله صحتمند صحتي ښه شي فورا د رمضان المبارک میاشتې ریشې ونیسي، ځکه د مرګو د ژوند څه پته نه لګېږي. ژوند د مرګ امانت دی، او مرګ انسان پسې را روان دی. نو دا چې سړی خپل قرض مخکې تر مخکې خلاص کړي دا به ډېر ښه وي، بیا چې وروسته ده پسې نور خلک خیرات کوي، صدقات کوي، یا یې فقراو ته ورکوي، نو قبلېدل او نه قبلېدل د الهو العالمین جل جلاله په لاس کې دي. خو سړی چې په خپله باندې ونیسي نو یو څه خو به مطمئن وي چې ما قرض نیولی دی. نو خویندو باندې غږ دا کوم چې کوشش کوئ د ورځو اوږدوالي ته مه ګورئ، کولای شئ چې کله تاسې صحتمند شئ دا قضایي راوړئ. او بیا که یو څو قضایي روژې وروسته نیسي، نفلي ترې نه مخکې نیسي، کولای شي، ځکه کولای شي چې ستونزه نشته دی. ګورئ، قرضي روژې تر روان رمضان پورې په هر وخت کې ژمی وي، اوړی وي، حمل وي، سور وي، هره میاشت وي، قضایي پکې راوړلی شي. او د ذوالحجې د لس ورځې چې تېرې شي دا بېرته نه راګرځي. نو کله چې نه راګرځي، ښه خبره دا ده چې سړی باید په دې کې عبادت ته زور ورکړي او عبادت پکې وکړي. نو خصوصا هغه خویندې چې قرضي روژې لري، خوښي که قرضي روژې پکې نیسي نیولی شي. قرضي روژې خو بیا لس نه وي، نهه به نه وي، اته به نه وي، یا به درې، یا به پنځه، بهر حال چې هر څو وي، کولی شي هغه هم پکې ونیسي او د عرفې د ورځې روژه هم ثواب ونیسي. او که چېرته قرضي نه نیسي، نفلي روژې نیسي، نیولی شي قرضي دې په بل وخت کې ونیسي. مننه ریحان صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زمون غاغوري مالي مهرباني پوښتنه وکړه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بله، السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. غاغ درازي خوري، مهرباني پوښتنه وکړه. مالي صاحب، ما یو زمي پتیلو کې راځي عمره ته تللې او ما سره له ماشي سره مې دا د ماشي سره مې مو شو دیم خوړلې وې چارا تهلې چې محرم ده دغه خورم پلاوزه ما سره لاړه ما ته ډیره مریض اوسم ما مریض اوسم ما ته شدید تکلیف زده ته مو ما شدید تکلیف زده در لوده چا پکیدم نو زه چا ته لاړه ما کلم عبادت کوو لکه د شپې د تنګیر ته اوسم زه تشویش را ته راځي چې او ما زړه واښم نه در لوده زه دا څلور پنځه کاله مریض وم ما ویل چې زه دې الله حضور ته نږدې لاړه شم که سره مې الله قبول کړم نو زه چا ته لاړم زه ډېره مریض اوسم اوس مې تشویش ده په عبادت به مې عمره به مې څه وي که به نه یې څه وي او څنګه به شي. سمه ده، خبرونه ګوره. ریحان صاحب را سره دی، په دې اړه معلومات درکوي. قدرمن لیدونکو، لنډه دمه لرو، چیرته مزه له خبرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو، بیا هم ستړي مشي. نصیر احمد له ننګرهار د ټلیفون په کرخه دی. السلام علیکم ورحمت الله. نصیر احمد، زموږ غږوري نصیر احمد که غوره، مهرباني پوښتنه وکړي. سلام علیکم. وعلیکم السلام، مهرباني پوښتنه وکړه. ورور اوري؟ ورور ستا غږ زه اورم، مهرباني پوښتنه وکړه. مولای کوم نن نه پوښتنه ده چې څوک د ګیره لنډۍ هغه پسې جمع کیږي او که نه دوه میاشتې یا درې میاشتې راتې ورته پسې جمع کیږي او که نه، دا پوښتنه لرم. بله پوښتنه خو نه لري؟ نه صاحب، هم دا پوښتنه لرم کوم چې جواب راکړئ. سمه، خبرونه ګوره. ریحان صاحب، په دې اړه معلومات درکوي مخته. ښه ریحان صاحب، راځو اوس دې بیا هم خپلې موضوع ته راګرځو. دا چې سبا د ذوالحجې د میاشتې لومړۍ نیټه ده، د چهارشنبې ورځ، هغه څوک چې اراده وي، قصد وي چې قرباني باید وکړي، کوم ټکي په پام کې ونیسي؟ ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي، د حضرت ام سلمې
بی بی نه روایت ده هر هغه څوک چې اراده د قربانی ولري نو د ذلحجې د اول تاریخ نه تر د قربانی کولو تر وخته پورې دی خپل د بدن نه اضافي ویښتان نوکان دا نه کټ کوي. علما کرام دا په استحباب باندې فیصله کوي چې مستحب عمل دی، سنت طریقه ده خو استحبابي عمل دی، مؤکد نه دی. نو کله چې استحبابي عمل دی سړی مخیر دی، قرباني کوونکی په دې کې اختیارمند دی. ښه خبره دا ده، افضله خبره دا ده، بهترینه خبره دا ده چې په دې لومړو لسو ورځو کې سنت وانخلي، د بدن نه اضافي ویښته لرې نه کړي، نوکان کټ نه کړي. یعنی نن باید هر څه کټ کړي. بلې، او نن سر د سبا نه خو بیا امکان نه لري، کوي باید نن یې کټ کړي، بیا تر اختره پورې ګزاره وکړي. بلې، ثواب یې ډېر دی. او که چیرې چا ونه کړل، یا یې نشو کولی، یا یې ونه کړی شول، نو بیا قربانۍ باندې تاثیر نه لویږي. البته همدغه نه دی چې دغې ثواب نه محروم شو. دا د قربانۍ پورې تړلې موضوع نه ده، د قربانۍ نه علاوه اضافي ثواب دی چې ګران لیدونکي ور باندې پوه شي. یعنی که یو سړی د سر ویښته کټ کړل، یا یې نوکان کټ کړل، یا د بدن نه اضافي ویښته واغستل، دا په دې معنا نه ده چې قربانۍ نه کیږي. قربانۍ کیږي، قربانۍ کې ستونزه نشته، البته اضافي ثواب او دغې ثواب نه محروم شو. نو ښه خبره دا ده چې سړی ثواب وګټي او وای نخلی، دا به ښه وي. مننه ریحان صاحب. بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم ورورم. وعلیکم السلام. مهرباني. زما لیسه مې ده پوښتنه کوم چې زموږ د خپلوانو کښې ډېره د سواب لارې غوندې ښځه ده، هغې په چا باندې کورې کړې او که په ځان پرې نه پوهېږي چې په چا کړې دي، نو هغې ته ډېر سیستمونه دي سړي خوبېدلو. نو د هغې دا یو دانه ما ته وي چې زه په چا باور نه لرم، دغه یو تعین کړې دا په نغري کښې کېد او بیا په اور بل کړ، خو ما داسې ونه کړل، ما هېڅ داسې ونه کړل. هغې ته مې وویل مالکې مې، خو هغه مې ایسته غورځ د کوم شي کښې دوی تاو کړي وه هغه مې ایسته کړه. خبرونه ګوره ریحان صاحب را سره دی، په دې اړه معلومات درکوي. قدرمن لیدونکو لنډه دمه لرو، چېرته مزه له خپرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشئ. ریحان صاحب، راځو د لیدونکو پوښتنې ته. مدثر افغان د سعودي نه دغه پوښتنه رالېږلې ده. پوښتنه یې وویل که څوک مسافر وي، فکر کوم خپله مسافر دی، درې نیم کاله کېږي چې مسافر یم، او کور زنانه ورته مثال خپله ښځه ورته وایي چې راشه باید کور ته راشي، خو دوی ویل چې پلار ترونه راته وایي چې نه مه راځه، مزدوري کوه، پیسې ګټه، دوی د چا ومنم په دې کې. ګرانه مدثر وروره، د ښځې ومنه، د مور او د پلار او د تره مه منه، ځکه مور او پلار او تره د ګټې لیونیان کړي دي، پیسو ګټلو لیونیان کړي دي، او ښځه چې دا حق در باندې لري. ولې زوج که علیک حقون، د ښځه در باندې حق لري. نو چې ښځه در باندې حق لري، ښه خبر دا ده، راشه کور کې شپږو میاشتې تېرې که، بیا لاړ شه، مزدوري نه چېرته تښتي نه چېرته ځي. او دا چې دا بعضې خلک ضد کوي، کلونه کلونه هلته پراته وي، دا ګناه ده. اوس هم تا درې نیم کاله تیر کړي، دا عظیمه ګناه ده. د ښځې په مشوره او په اجازه باندې د شپږو میاشتو نه واخله تر کاله پورې سړی کولی شي چې مسافري وکړي، او که چیرې د ښځې اجازه پکې نه وي بیا نه شي کولی، ځکه د ښځې خپل حق دی په میړه باندې، او هغه حق باید میړه خپلې ښځې ته ورکړي. نو کله چې هغه د حق د غوښتلو دپاره څه نه وایي، نو د هغې د خاموشۍ نه بده استفاده کول نه دي په کار. ښه خبر دا ده چې ته راشي. مننه ریحان صاحب. بیا هم له غزنی نه اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ وروره، لږ که په زوره خبرې وکړي او کوشش وکړه د ټلویزیون د لارې زموږ غږ وانه اورئ، د ټلیفون د لارې غږ واورئ. مهرباني، پوښتنه وکړئ. پوښتنه مې دا ده، مولوي صاحب، چې دوه کاله مخکې په ایران کښې مریض شوی یم. مولوي صاحب،
او بیا هغه کوم ته ایلی را نه جوړ کړی چې ایلی بیا ایلی سره د انسان پاکستان کې د ایران کې ما دا وکړ پاکستان تر نه پاکستان روان پاکستان کې وکړلی غزنی کې مو وکړ چې خو دې دا واخلې چې فائدې نه کړې سره چې ملاته وسته او تام څو هغه سوي ته ملاته ورنه متوره ویل هغه هغه در باندې سوي ته نو دا سوي ته بیا هغه څاښتونه راغته هغه راغله نو خو دا وسه هیڅ فرق نه وخه دې بس خلک لا راو لا وتور من ته خبر رقم في مثال نو ته ما زه سوي ته خدای او تعالی درا کو دې درې نور څه دی راځي تعالی درا کو دې ته مخ وک او تعالی دې ته مخ وته کو ته خبرې ورځي هو دې درې نور څه دی ورل اته ولې فائدې استعمال دې فائدې نه مست کې خا ته وې دې غد کتاب دې ورسوي ته هغه ورک ته خا ما دې څه در راک ته خا ما خا دې نو تر څه صبرې غراو دا صبرې مې وې ستل ته خا دې کتاب دې جادو سوي کتاب دې تاریخ کتاب دې جادو سوي ته خا اته ما خسته یم اته وی د تدری دی هغه ورواښ د نور صنعت ته کوي بل د کین خسرو اته دغه دا چې ورزه کوټه کې ښه اته دې ته تاسو ته کتل چې ما ته دې صبري راوخه ور په دې راوخ تر ته ښه دې ته مخ پښه نه وګور راو کې صبري راوخ په کومه کتل ته ښه ته دې دا درای و کې ښه په کومه کتل ته صبري کې یو غټ یو کله کاغذ مو سره یو کاغذ د کاغذ تعلیق سره کې خو په چې ته ښه او چې یو دغه د خاور مې کاغذ خو ته کله داسې کله کوی او بعد یو خبر بیا چې موږ یې سمېږي چې هغه راوښه په دې هغه وخت کول وخت کول هغه وصفه کول چې هغه کول او چې ما دې دا غوښته چې هغه ما دې تام شي چې هغه خپل من روح مننه وروره ستا قسم ډیره وګدوه خو خبرونه ګوره که وخت وره هم سبب پرانه واچي مننه مخ ته ده صدیق الله پښتنه وره هم سبب صدیق الله احمدی د هم د سعودي عربستان نه د پښتنه دی چې سعودي کې پلا رونه مې په وطن کې قرباني کوي دل چې کوم ځدن کړی يم دل تخې پیسې ګټم مزوري کوم په ما قرباني لازم نه لږ بالکل قرباني در باندې کیږي ګورای من چې هغه مسافر یادو چې په هغه باندې قرباني نه کیږي د سفر په لار باندې روان وي وسړی د سفر ته کوي مسافر دی په لار باندې روان دی تاسو خلته مقیمه نه ستې سعودي کې ته مقیمه نو سړی چې مالدار وي په هغه باندې قرباني کیږي نو په تا باندې قرباني واجب ده باید وي د دې روبل پښتنه دا کچیر ته قرباني را باندې کیږي او دغه د قرباني پیسې زه وطن کې یو غریب دوست خپلوان ته ولېګم چې په دې قرباني وکا وې سعید زما قرباني کی غریب تا کلیګي هم دسی ورته پیسې لګي خپل د قرباني واک کوته ورکه ممکن امکان لري چې تا د لپاره قرباني وکي د ځان د لپاره غنی شي کوله او ته چاته پیسې نشې لګلې ته غریب ته پیسې ورکوم زور باندې قرباني نه کوم نه غریب ته پیسې ورکې هم دې سه به ورکې د دې خپل قرباني کوه واک ورکې چې ما ته قرباني وکړې بس تون ځان لري بیا کیږي مګر بل غالبا نومي احمد ویل چې دا عرفات پورز الته حاجی صاحبان چې دول منځونه یو ځکه ویل بله وی ولی ډیر مننه ګران اورورا د عرفه پورز باندې په عرفات کې د ماسپخین او د مازیګر منځیو زکیږي او په مختلفه کې د ماخام او د ماخستن منځیو زکیږي ولی کیږي د ولی پختنم د کړل دوه وجه دي لومړی وجه دا ده چې چونکه تکلیفي په لار باندې زیاده ورېدو نه وي کله چې دوی د عرفات نره روانيږي نو د ماخاموس په لار کې غزا کیږي نو د دې وجه نه د ماخستن منځ باید د مختلفه کې یو زیاده غي سره وکړي او دوهمه وجه ادا ده چې چون کې په عرفات کې خدای تعالی ناستوي نو سہولت د دې لپاره چې دوړه منځونه یو ځای وکي سہولت ده او درېمه وجه ادا ده چې شریعت اسلام محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امداسې کړی دي په سفر کې کړی دي چون کې د حج سفر ډېر درون سفر وي حتی بیا مشکل وي دې لپاره هغه وخت کې خو علما لیکي چې اوس خو د وبو ډېر سہولت هغه وخت کې وبم مشکل وي نوې تیار او د سونو د صحابه کرامو نو ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ماسپخین منځ مو کده مازیګر مو کو بیا ماخستان کې مزدلفه کې سر دوباره بیا دوړه منځونه وکړل د ماخام او ماخستان نو اوس خو اگر سہولیات هم لري خو چې د پیغمبر علیه السلام داسې کړی دي نو حاجی صاحبان هم کوي کولای شي چې په مسجد نمره کې دوړه منځونه وکي یوځه او بیا د ماخستان منځ او د ماخام منځ په مزدلفه کې وکړي خو که چیرې په عرفات کې حاجی صاحبان دوړه منځونه یوځه اونکي دوزه ونیکی هغه جان چې هغه الته تلوي ورزي ډيري تیري کړي پیغمبر علي سلام ډایرک د مدینه منوره نه تلو بله مکه مکرمه کې ډيري ورزي تیري کې او بیا مسافر مقیم تل حسابيږي منځونه مقیم نو کاغه بیل بیل وخت یو هم پروانه کوي منځ کې بله خو کچېره د
علما لیکي چې د په مکه مکرمه کې هر څو ورځې تیرې کې منا او عرفات ته لاړ، بیا هم د مسافر حسابېږي بعضې علما وایي. نو که دواړه یو ځای وکړي او که بېل بېل وکړي هم ستونزه پکې نه لري، خو د یو ځای کولو علت یې هغه درې علت دي چې ما وویل. مننه ریحان صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ مهرباني، پوښتنه وکړئ. سمه ده خبرونه. ګوره ریحان صاحب را سره ده په دې اړه معلومات لرګي. قدر مون لیدونکو لنډ دملرو چیرته مزه ل خبرونه سره پاتې شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مش. ریحان صاحب، راځو محمد الله پښتنه وي، په ایران کې مسافر یم او قرضدار یم، قرباني باید وکم کنه؟ نه، یو خو د قرض خبره، سړی چې قرضدار وي، قرض قربان وي، نغدې پیسې په لاس کې ونه لري، په هغه قرباني نه کیږي. نو فلهذا ته قرباني مه کوه. که د چا قرض پیسې بل چا پورې وي، یو سړی د 2 لک روپۍ بل چا پورې قرض وي، 1 لک روپۍ قرض په دې بیا به کوي قرباني؟ ځکه د 1 لک روپو خاوند دی، او که چیرته نه وي ورسره قرضدار وي، بیا ورباندې کیږي. د مور او پلار مې مړې دي، د خیرات وس نه لرم، کوم عمل تر سره کوم؟ ته مونږ کوم دا خیرات دی، 2 رکعته مونږ کوه، سبا به ورباخه، ماښام کې کوه، ماخوستن کې کوه، درود شریف وایه، استغفار وایه، تسبیحات وایه، تحلیلات وایه، همدا صدقه ده، ورپسې بخې. سمایا پښتنه او ریزای ورور سره عمرې ته تللی وم او هلته ډېره مریضه شوې وم، اوس تشویش دا لرم چې الله به اجرونه راکړي کنه. ځکه شوې ده عمره دې شوې ده، الله العالمین جل جلاله اجرونه هم درکړي، عمره دې قبوله شوې ده، تشویش وکه. یو ورو اړیکه نیولې وه، پښتنه دا وایي زه ایران کې، ایران کې مولته مزدوري کوم، پیسې نه لرم. پلار مې راته وایي چې ته نه راولېږه، ته پیسې لرې. زه چې هر څومره ورته وایم څه باید وکړم، ځکه پلار دې ازار راته ونه کړي. دا ازار خو په ځای باندې لګېږي، بې ځای خو ازار نه لګېږي. نو چې تا سره پیسې نه وي، مسافر مې تله مزدوری ته چې پیسې در سره را لګي او پیسې در سره نه غي غواړي، نو بي ځای تکلیف کول دي. لا يكلف الله نفسا الا وسعها، د قران کریم آیات ده. تکلیف نه ورکه یو نفس ته، مگر داغه د وس په اندازې پتوان باندې. نو دا چې تاسو په وس باندې پوره نه ده، او پلار چې درڅ وي، البته پلار ته قناعت ورکه، ورته پیسې نه لرم، او کداغه باوجود خیره کوي، بیا ته په باندې نه ګناهګاری، او کلری پټه ته نه ورکه، بیا ته ګناهګار. فرشتي پښتنه ریحان صاحب دی ویل چې زما خور په خپل خوخه میړه کړي، الک او جلی دواړه سره راځو، اوس په کور کې پر ظلمونه کوي، او میړه ورته په ویلې دي چې په درې کانو طلاق، او روزانه ورته وایي چې هیڅ مې په کار نه، په ما طلاق لکوره وزه. ګوره دا مینا نه ده، کما خزه چې په مینا باندې واده شي هغه میړه بیا نه طلاق. دا مینا نه ده، تا په خپل خبرو کې ویل چې الکم ولاړو جلیم ولاړو، څه شو هغه دالک خبره اوس کوم سی ولاړ دي چې اوس لا طلاق هم ورته ورکړی دی. ګوره خویندو توای ما اوم قدمونه ډیر کلک دی، ورونو توای ما اوم قدمونه ډیر کلک دی. بله، مکه وای داسې عاشقیانه چې سبا یې سرته نشه رسولې، هغه څه چې سرته نه رسول کیږي مای کوي، سرته رسولې شي ډیره خدا. بله، دا څنګه مینا وا چې راواده د کړل اوس د درې طلاق ورکړی دی، او خوري طلاق واقع دی. نور دغه خزه د هغه خزانه ده، او هغه د دې میړنه خور ته دی وای چې خپل سرنويش په خپل وټا کی کمې خزه ته چې میړه طلاق ورک نور د اکور کې نو سیږي، لکه غیرت د دې دام پزان کې پیدا کی. بله، واځي خويندې وي میړه ورته وای نه، دا نو واقع کیږي اوسېګ نه، وخوري ګنا د تور سره سم په ګنا کې شریک چالتا، هر څه کیږي تور سره په ګنا کې شریک. خبره دادا چې اسلام د نرو د خزه دوړو د پاره راغلی. بله، نارینه د طلاق ورکولو حق لري، خزه اتللو حق لري، خزه کولای شي پلار کړه کینی بل میړه کوي، هر څه کوي، کار خپل دی. البته متلقه خزه د میړه په کور کې اوسېدل د عیدت نورستو قطعي حرام دی، البته حرام دی. یو بل تکتل، یو بل سره خبرې کول دا حرام دی. او چې سړی دوه ځان ته کلک پښتون وي، ځان کلک افغان وي، چې راځه په طلاق شرمېږم، نو بیا دې ځان کنټرول کې. طلاق دا د نسوارو چونډې خونه ده چې واشه خطا کده، خزه د ټولو مرد پاره سره نکاح تړلې ده. نو ځان نسام سړی بیا جوړ کا، بیا خځه طلاق ورکو، چې خځه طلاق ورکه بیا په پښتو باندې درون کانه کېده. من ریحان صاحب پښتني 15 شپږ لرو 2 دقیقې وخت لرو. نصیر احمد پښتنه وایي څوک چې ګیره لړنوي جماعت ورپسې څنګه مونږ ورپسې کېږي. وای عمل الکبائر، حدیث شریف کې راغلی، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې وسړی د عمل د مرتکب د ګناي کبیره هم یغب سي جمع کېږي. فلهذا څوک چې ګیره لړنوي مونږ ورپسې کېږي. برېخنا پښتنه و ادمه تول څومره جرم دی ریحان صاحب؟ پلان ډټکو هر څوک چې وعده خلافي کوي د منافق دی. آیت المنافق 3،
اذا حدث كذب و اذا ائت من خان و اذا وعد اخلف څوک چې د وعده مخالفت کوي د منافق بل پښتنه دا د یو لوی قصو کړو خپلوان تعویذ را تر کړو طریقې خودلو چې په نغری کې بخخ کې ما خخنه کې سم گزار کار عمل کار کړی دی دی ویل چې اخزه کوډګر غوندې و جادوګر غوندې په خلکو جادو کو تاته ور کړی چې په نغری کې خخ کړی دی خخ کړی دی خخ کړی په بود لو کړی صحیح کار کړی بل خور پښتنه وي خاول مسافر او قرضدار او به اولاد هم د کوم عمل تر سره کړی صورت واقعا بهترین عمل دی صورت واقعا د خويندې چې مو خدای ډیر وخت نه صورت واقع توصیه کو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی د ډیر خلکو حالت ورسره خښوي ستاسو بم خښي احمد شاه بامین خورړی کینلو پښتنه دا وې کڅوګی را دو کې چې د لس روزي بنیس مو وې نه نیسی ګوره یو اراده دا یو نظر ده ک نظر منلې وې نیسی به او ک نظر نه وې منلې اراده یې کړی چار چوی ونیولې پروا نه کوي صدیقې پښتنه مې پروژه کې مې سیرم کړی ده او روزه مې نه ده خوړلې زبردست کار دې کړی ده به صحیح صحیح کار دې کړی ده څوک چې روزه کې سیرم تیر کې هیڅ مشکل نه روزه نه ماتي قربان چې نرګل پښتنه وي خزر اته وي چې قرباني براته کې اوس ما وس نشته څه باید وکم نو خو خزر باندې زور اوره ده چې نرګل گزاره کوا بس چې اوس وس دینه کېږي نه بکیږي ښه خزر ته وای چې په وس می پورانه ده د خزر هغه فرمایش مې نه چې تاسو په وس پورانه یو سره پښتنه وي قران سره مين لرم خلک راته وي چې تلاوت مکه وزکه تی غلط کې او ترجمه ته هم مې مزه ترجمه مکه وس باید بیغه ما تلاوت هم کوه ترجمه ته هم زه خلکو خبرو بسم ګرځدا و چې مفتیان نه دي د چپس مفتیان دوی نه ځان ساته کا بس خپل تلاوت کوه الہ العالمین قبل او ترجمه ته دیمه دا چې د خبرونی د پای شي بده رحم سب لتاسو مننه ډیر مننه سیرت سے خوشاله اوس درنو دن کول تاسو هم مننه چې تر دې دم را سره وي تر بیا ان شاء الله تر سبا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېګو تر هغه مو پلو یو مهربان رب سپارم هر چیرې چې تاسو روغ جوړ خوشاله اوسئ